یو سیاست ده هغه د افغانیت سیاست ده. نور والو سیاستونه په دې ورځ په دې شرایطو کې چې پښتون وایي یعنی افغان شو د خپله بل ثبوت دی. پښتون پرته د افغانه بل هیڅ ملیت نشي کېدلی. پښتانه د افغانستان اصلي واکداران دي، اصلي اوسیدونکي دي، او افغانستان یعنی پښتانه یعنی پښتونستان. هر څوک چې په لوی افغانستان باندې خفه کېږي هغه افغان نه دي. افغان معنی پښتون، پښتون معنی افغان. افغانستان د پښتنو مملکت دی، افغانستان د پښتنو شټېټ دی، او افغانستان یو پښتون شټېټ هم دی. ټول خلک دی ویني، ګوري تاجکان، ازبکان، پښتانه ټول افغانستان دی ویني. لازمه خبره دا وطن زموږ دی، دوی خاصم نه ده، او دوی غواړي چې دا وطن تک تک. بیگ فایټ فور ا لانګ ټایم وذ د پینټاګون بیکاز آی سترونګلی اپوزد د نیشن بیلډینګ نوشن وی سیټ اباوت. Rebuilding that country as a whole nation is beyond our capacity.